کونا او غیم نده او نشون دی دی نمی می دی چی بس بنده کونا نده کونا بنده غول کوی دنیا که صرف غین او کوستا دنیا نه چې ته غین او کوستا واره دنیا ډاکټر ته په کونا سایت نه دی اغسته ته په ایمان وای په کونا سایت دی نه دی اغسته پاکستان کې راجاګی دوه راجاګی تاسو کې پنجاب نه دلی دلی مشکل دا غدا کنه ته لګډیر ما ولې نه دلی دې سر پنجاب مې دلې دې افغانستان مې دلې دې پاکستان مې دلې دې خدا کوم اکسس چې تل لري چې دا ترکی والا تا راو باسلا انډیا والا راو باسي هندوان راو باسي هم دغه مسلمان خزي دغه سيزون ته اکسس نه لري چې کله غ عربيان شو مسلمان خزي یار کې هیرونګان دي څومره درزه دروس پکې روان ده بچی اتا ته مړه ترکیه یا اورتوغل غازی ډراما جوړه کې بیا شپه ورځ مرته ناستی د ترکیه دغه ډرامې وګورئ فوربیدن لاو هغه عشق ممنوع هغه قسم ډرامې وګورئ نو بیا به سیمپل سیمپل خبره دا سیمپل خبره دا ده چې د هر یو سیس چې کوم دی نو هغه دوه پہلووی خو هم لري بدم لري لکه میریټس او ډیمیریټس وی تاسو مطلب دا چې کوم غلط خلق دي نو تاسو په هغه لار باندې لاړ شئ تاسو مطلب دا دی لکه تاسو کوم غلط خلق خو خود لکه چې توای کولاو کوستم کولاو ورکی بوای فرند نه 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 بیگما ګور دا ډراما دا قتل کنه ری تھنک افغانستان ها دغه د پاکستان د افغانستان د ملټری د دغه خلکو د خبرې وی پکې کنه خپل زدرته وایم په دې باندې دا ګوره د عمران خان والا او د پاکستان خلک هم پکې یو often whenever we have this we say that there's so many times that we as a people in Pakistan do not agree with our government particularly in our province as we are at war ګوره اوس دا خبر دا وګوره کا دا اوس پاکستانی ده ښه اوس ما بیګا په دې باندې ټوله شپه تیره